صرف د یو امن د خاطر دپاره نن په نشاط چوک منګوره کې الله په ځان ګواه کوي چې د امن دپاره راغلي دي. د دودې جذبې ته د دودې ولولې ته سلام پیش کوم. وای وینه په انصاف پانی سره شوې ټوله ځمکه ده. وای وینه په انصاف پانی سره شوې ټوله ځمکه ده. اے پروردگار ستا دنیا د جبر ډکه ده. تله د انصاف دلته راغلې د ژوندو په لاس دلته وزن دروند شو د کمزورو ته لاس پکه ده. زما عزتمندو مشرانو تاسو ټولو ته معلومه ده چې زمونږ دا سوات دا یو ډېر په امن او ډېر یو ښایسته علاقه ده. تاسو ته دلته د ریاست د حکمرانۍ ټول مثالونه ستاسو مخې ته دي. خو د بدقسمتۍ نه کله چې مونږ په پاکستان کې مدغم شوي وو په زور زبردستۍ باندې مونږ یې شامل کړي وو. نن دا هغه اثرات دي. نن هغه نتیجه ده چې نن مونږ د پنجاب استعمارګر قوتونه چې کم دي نن د پنجاب چې کم استعماري قوتونه چې کم دي نن د سواد دا خلک چې کم دي د پاکستان چې کم د سټیټ پالیسیانې دي د سټیټ د پالیسیانو دپاره د خپلو مفاداتو دپاره د خپلو مراتو دپاره نن زما د سواد عوام چې کم دي د دغه اور خشک کړی دی. عزتمندو مشرانو نن د الله مهرباني ده چې نن د سواد بچې نن د سواد عوام نن زموږ په کورونو کې تور سرې نن زموږ په کورونو کې میندې نن ټول په دې خبره باندې پوهېږي. یو طرف ته وایي چې دلته دهشتګر راغلل بل طرف ته دا خبره کېږي